تاسو به وینئ چې په دې لاره کې دا موجود دا قبر دی. باندې ادریدل دا ناجائز دی، په دې باندې ګرځیدل دا ناجائز دی. د کمې زمانې نه ټول کلی په دې قبر باندې ځي او راځي، په دې ځناور ځي، په دې موټر سایکل ځي، په دې سیکل ځي. زما د دې خبرې مین مطلب دار چې پخوا کې دا سکول دی پرایمری د جینکو، دې منس کې ګیلری دا کم از کم 3-4 فوټ ځای شته. نزوم چې دا قبر دې په خپل ځای پاتې شي او دا دیوال دې لر کړی شي، لږ رستو شي، نو دا به ډېره ښه. تاسو به وینئ چې په دې لاره کې دا موجود دا قبر دی، او دا قبر در کوم وخت نه دی خو کافي وخت شو زمونږ د یادونه بهار دی چې اورو، نو دا قبر دی او دا قبر دی په دې لاره کې دا موجود دی. اور کې خپه کېده خو په قبر باندې خپه مکده، په دې باندې ادریدل دا ناجائز دی، په دې باندې ګرځیدل دا ناجائز دی، په دې باندې ولاړه کول دا ناجائز دی. نو زه د دې کلی هر مشر چې ننګیالی دی، بریالی دی، پښتون دی، نو زه هغې ته دا یو عجزانه ریکوست کوم چې دې قبر لا سنا سلار رو باسی. د کمې زمانې نه ټول کلی په دې قبر باندې ځي او راځي، په دې ځناور ځي، په دې موټر سایکل ځي، په دې سیکل ځي. نو دا ګناه چا تر کلی به ګناهګار دی. زما د دې خبرې مین مطلب دار چې پخوا کې دا سکول دی پرایمری د جینکو، دې منس کې ګیلری دا کم از کم 3-4 فوټ ځای شته. نزوم چې دا قبر دی په خپل ځای پاتې شي او دا دیوال دی لر کړی شي، لږ رستو شي، نو دا به ډېره ښه. نو دا به یو قسم لا دا چې هر څوک کوي، نو دا یو قسم لا صدقه جاریه ده. نو په دې قبر باندې تلل ناجائز دی، په دې قبر ناسته کول ناجائز دی، په دې قبر باندې ولاړه کول ناجائز دی. قدرمنو، دا قبر دی د دغې غاړې هم لار راغلې ده، د دې طرف هم د کلی مین لار راغلی ده، او د دې طرف هم مین لار راغلی ده. یو قسم لا دا یو چوک دی. نو زه د کلی خلکو ته یو عجزانه درخواست کوم چې دا قبر په دې باندې د کلی دا ټول خلک زیو د زمانو نه ځینو، په دې باندې مونږ ټول مسلمانان ګناهګاری ګو، خاص کر بیا دا کلی په ټول ګناهګار دی. نو زه د کلابټ چې کم ناظمین دي، کم ممبر دي، کم مشران دی، نو زه هغوی ته دا یو عجزانه ریکویسټ کوم چې دې قبر له سه لار راوباسي. او لارې ډېره آسانه ده، لارې ډېره آسانه ده. خوا کې سکول دی، دې منځ کې ګیلری ده، د کمرې دیوال اخوا دی او د پناهي دیوال دی خوا دی. نو منځ کې ښه کافي فاصله 3-4 فوټ فاصله شته، نو چې دا ګوټ د دې ځای نه لر کړی شي، نو دا قبر به سیف پاتې شي.
محمد مصطفی سب سے آخری نبی، احمد مجتبی سب سے آخری نبی.